قادیانان مرداباد و مرزایان مرداباد قادیانان مرداباد و مرزایان مرداباد او ټول خنپیان زنداباد او ټول سنیان زنداباد قادیانان مرداباد مرزایان مرداباد خامه ډیر وی لاین کی مردار شوی او لټرین کی وای مرداران مرداباد قادیانان مرداباد مرداران مرداباد قادیانان مرداباد ټول خنپیان زنداباد او ټول سنیان زنداباد قادیانان مرداباد و مرزایان مرداباد د حضور چې دشمنان دي دا د سلم دوزخیان دي وای دوزخیان دي کنه आवाज راکې د حضور چې دشمنان دي دا د سلم دوزخیان دي دوزخیان مرداباد قادیانان مرداباد دوزخیان مرداباد قادیانان مرداباد ټول خنپیان زنداباد او ټول سنیان زنداباد قادیانان مرداباد و مرزایان مرداباد په ظاهر باندې شهدا په باطن کې د ټول زهرا په جامه د مسلمان کې دا کفار دي ټول د دهرا گمراهان مرداباد قادیانان مرداباد گمراهان مرداباد قادیانان مرداباد ټول سنیان زنداباد او ټول خنپیان زنداباد قادیانان مرداباد مرزایان مرداباد عطا الله شاه بوهاری دغه پیسو ترنه جاری دیوبندیان زنداباد قادیانان مرداباد دیوبندیان زنداباد قادیانان مرداباد ټول خنپیان زنداباد او ټول سنیان زنداباد قادیانان مرداباد مرزایان مرداباد مولانا مفتی محمودا مبارکی وجودا دا مفتیان زنداباد قادیانان مرداباد ټول مفتیان زنداباد قادیانان مرداباد ټول سنیان زنداباد او ټول خنپیان زنداباد قادیانان مرداباد مرزایان مرداباد د شاعر اسرار بیانا پل بدیوی په میدانا دا بیان زنداباد قادیانان مرداباد دا بیان زنداباد قادیانان مرداباد ټول خنپیان زنداباد او ټول سنیان زنداباد قادیانان مرداباد و مرزایان مرداباد